خکل کل قدمونه د مور بیګم خکل کل قدمونه د مور د شپې می خوب کې جنتونه لیدل په سلامونه نیک اله مو هر کله کوم د کابل انسایټ یوټیوب چینل ډیر درنو قدر مونږ لیدونکو په دې اله چې ټول راته روغ جوړ خوشاله او د صحت جامې مراته پر تنسیږي کاشف صفای مو تاسو د کابل انسایټ یوټیوب چینل لیدونکو یاستئ شاته په تصویر کې به مې ګورئ دا هغه صحنه چې په فلسطین کې کوم یو د بیت المقدس جماعت یا د مسلمان لمړنۍ قبله ده دا په افغانستان کې بیا په کابل ښار کې د کابل ښار په وړه کې د بیت المقدس جماعت تصویر ما یا د همغه په سټایل کې همغه شپ کې ورته یو جماعت جوړ شوی دی چې اسلامي امارات د یو څلور لارې په منځ کې جوړ کړی دی دا هغه جماعت دی چې هر ورځ ورته په زرګونه کسان د لمانځه دپاره او د لیدلو په خاطر راځي داسې دا جماعت څنګه جوړ شو دلته څوک د لمانځه دپاره راځي آیا خویندو ته هم اجازه شته چې دلته راشي او کره دا به درته په نننۍ برنامه کې وښیم ولې له دې وړاندې چې ټوله برنامه راسره وګورئ زمونږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او لایک مې یو څو مشران ولیدل دوی هم راغلي ول همدلته ناست وم له دوی سره به هم خبرې کوو هر څه ستړی مشي خیر دې ته ستړی مشي خیر دې مننه نوم دې څه شهر دې کوم دې څه خیر دې ورده ګونه وغلی نوم دې څه شهر دې نوم لال نماز اجي صاحب لال نماز په اولین ځل د چې دې جمعه اول نوم ځل دې څومره د خوخي احساس دې وکړ چې د سترګې په دې جمعه باندې زخت دې زخت دې دې زخت دې دا یو تاریخ دې افغانستان ډیر خوشاله زخت زخت یا خود جماعت په لیدلو خوشاله شله چا نه بیا ډیر خوشاله شله دغه چې جوړ کړی دی دغه خوشاله یم دغه خلکو له خوشاله یم خا خا کچیر ته بیت المقدس فلسطین ته لاړ شي هغه جماعت وګوري دا ځای خو لري ولید خدای دې هغه جوړ کو بل خدای دې هغه جوړ کو کوي نه هغه به هغه به کله په لیدلو په حالات کې ډیر د خوشاله احساس وو کې کداغه جماعت چوسې مونږ ته دا هغه وسو هغه دی هغه هغه به نه خوشاله کېږي مونږ ته بیت المقدس دا هغه دی بول کوي دلته مونږ په راغ مونږ نه یی کاته ځخه نه پوره غلی دار ته فارې دي دور مونږ مو ته خو ډیر دی واخلا پاتې او بیا مونږ مو کې سره شته او څنګه نه بڑا اس لګ زره کې هاي شپ ته ستوري السلام علیکم خیر دې کې نوم دې څه شاره نوم یې ګل محمد تاسو مو اول ځل دې چرغله اول ځل مې ترغله تاسو څه احساس وکړل موږ دا څه احساس کوم مې وخت ضرورت ته ویلې مې د کمپنۍ کې څومره کار نه زیوی دي خو کمپنۍ تاریخ د پاره دغه یو شی دی تاریخ د پاره جوړ شو د تاریخ وګاټه د تاریخ ته سب کې دلې چې د کمپنۍ تاریخ دی دا خو زه اطمینان درکوم چې دا به عمر یا دیږي تاریخ دی ان شاء الله ان شاء الله دا باندې ډیر مودې چې مثلا دلته ډیر سہولتونه نه دي برابر ډیر امکانات نه برابر دغه مونږ ته دی ډیر لوړ مرغ چې دغه ځای کې څو ول سی او به ولري دا مسلمانان به 24 ساعته هم اوداس کې یمون دی په خپل مخه دا خو یو ډیر ک اساس کار وسه چې کجا وسه الله د امارات اسلامي مشران به هم دا خبر اوري دلته چې لږ زره کې امکانات برابر شي اوداس په خاطر چې زین دوستان راځم دلته اوداس وکم دلته لمونځ کې نه دا ډیر خلاص دا څه دا غټه خبر ده دا وړه خبر نه ده دا خبره به خي څه دې خبره کینات نشي کولای هغه زره کې د جمعات په تړاو د نړۍ مسلمانانو ته هم معلومات ورسي چې په دې باورې ما چې د مختلفو هوادونو حتی د عربستان څخه حتی د مغ فلسطین څخه به مسلمانان راځي د دې جمعات لیدلو په خاطر ځکه چې چیرته مونږ فلسطین کې بیت المقدس جمعات وګورو په ډیر اساني سره تلار څوک نشي تللی مونږ نشي کولای په ډاډا پر سره ولې دلته کولای شي نو د هغه چې څخه هم حتی کسان راتللی شي دلته بل ولې شکم دا به یو ډیر څوک ورسه دا دې هر څوک ورني هر څوک کولای شي راځي کای تا پرې د پاره دی کای مونږ د پاره دی کای د اوسه د پاره دی کما خلاص تا ځکه مې دلته باید ډیر خپل د پارک ډیر خلکو کس پارک جوړ شي ان شاء الله چې فکر کم دې ډیر کا اینده لري او چې څومره ګورو یو مثبت فکر ورته مونږ لرو خدای مې را باندې لکه څنګه چې ما مخ کې وره دا په نړیواله سطح باندې کس هم پر اخوال ته به نه ګورو چې ډیر وړو کېده والد ده هغه مانوي ارزښت ته به ګورو چې څومره لوی مانوي ارزښت دی ډیر غټ ارزښت دی سره دی کله راځي چې منځو خلک منځونه نه یعنی کولای شي چې درې لاکه نه پام د تمنځونو خو چار چانه مونږ نو وخت دی راځي لته مونږ کوي په داسې وخت کې ځکه ډیر مونږ هغه جیب خپل هم خرڅړای کار لري
خو مرکزی ساحه د سلورلار په منس کې دا جمعه جوړ شو شاوخوا مارکیټونه دي دکانونه د دې ساو څخه خو جمعهونه په مارکیټ کې ستاري خلای په پزات سره ټول جمعهټو کې ستدي په ټول مارکیټو کې جمعهونه ککلو کس لوک جمعهونه جوړ کړی خو خدای جمعه ته دی دا جمعه ته دی په خپل دغه جمعه ته ډیر خوشاله کیند دا څلور پنځه جمعهونه مو ته مالین دي مونږ نه قضا کیږي که څوک مونږ کوي دا مونږ نه قضا کیږي خدای جو بیخي دا سلسله کا سره کومز کو کنه کولار دی راغ دی اند ورته حدیث خبره دلته حتی د دې لا مسل سره مون خبرې وکړلې وای دلته کده ماسپخین جمع کیږي د ما دیګر نور زینو کې کچیر ته وګورې ځل جمع کیږي دلته پنځه ځل شپږ ځل جمع کیږي یعنی د شاک لپاره مرز د څنګه نه داسې فکر کوي مانځه په وخت کې د نور جمعاتو د زمل دغه ته ناراضم لاندم دی عارف خاطر چې تیزم په خپل مخ دی احتیاج هم نه دی کنه وسه هغه د مارکیټ کې په کایڅه خامخ په مونږ په څلور کې سره تیږي د خلک په کایڅه نه دا فازاد په جای دی دا وړي دا خو د سې احساس راځي چې دا بدل تمونځو کوم نسبتا باندې نور جوس خدلت ثواب زه فکر کوم دا ټول مسلمانانو دا ټول افغانانو هم د قصې وي زه بلنده یو خبر ده توکم کوم کار چې عالین تر سیږي هغه به داسې یو بنیاد لري کدی الله جمعه دا هیڅ مینان زه دا هیڅ مینان در کوم چې کوم کار عالم کوي هغه به داسې یو تواضع لري لکه دغه جمعه ای ته خپل فکر کې کای دنیا کې خوري خبري دا هغه ټول صاحب یو ارمس کوله د هیوادوال څخه څنګه وختونه د اسلامي امارت څخه مستقبل د اسلامي امارت څخه دا وختنه ده زله خپل مجاهدین خصوصا سابقه طالب دا انداز په اثبات رسول سن خو دمر خبرو وخت متنسته دی بای ډیر خو اصول وسی دا دنیا د ټولو دنیا ده یو دی مان نه ده یو دی بل نه ده در اصل سپینګری په ټول ودل هم سبب مرکی کوم دا دنیا خو د نور خلقو ته پاتې شه نو کله چې دا نور خلقو ته پاتې کیږي دا نور خلق دې له دغه خلقو نه زده کوي بای په دا دنیا اسلامي امارت څه مانه امارت هم مانه په دنیا کې بای درامي وي په کور کې درامي وي هر چی ته بای درامي وي یا رامي پښتنه وسی اصول به خلقو ته ورکوي چې اصول چی دي درامي نو د مودغه امارت نه پښتنه ده پټیر نرمخ سره باید ورکو دسی دا خو شر کاله کوپره په دې مملکت کې وخت نیولې دي دې ته باید شر کاله د مسلمانان ته نورم وخت ورکول چې دې ذهنونه بیرته دې موږ خپل لارې ته تاو چیر ته بل ځکه ملي دلې ویلا به خوشاله شوم خو دلته می چولې لې ډېر زیات خوشاله شوم او ډېر زیات خسته او هغه د فر خبرې مکل مننه خیر اوسې ژوند دی اوسېږي خدای په امان دوستانو بیا هم خر اخلاص په کابل خار مرکز کې د بیت المقدس جمعه تورته یو جمعه جوړ شو ده د اسلامي امارت یو غړی مسنګ تولار د نور او ډیره معلومات وراته ډیر اکړي سلام قاری صاحب ستړي بشي خیر اوسه مننه نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد ډیر خوشاله سستا سره مرکه لرم مننه الله مننه نو مو څه شهر د کوم ځخ اخیسته نو مې املا محب لا مساک ته زابل ولایت اوسیدونکو سمره خو اوس کابل خار کې اوس اوس کابل خار کې سمره خوشاله شلو قاری صاحب کته دي جمعات په تړاو راته نور معلومات تاسو راکړي څنګه اسلامي امارت داسې روحیه پیدا کړل چې په فلسطین کې چې بیت المقدس جمعات د مسلمانانو لمړی قبله هم عمل تره داغه پر شکل باندې دلته یو جمعات جوړ تک څنګه چې اسلامي امارت ټول هغه اسلامي کم کلتوري شان سي په نور هیوادو کې موجود دي غواړي چې د هغو شکل افغانستان ته نقل کړي که څه هم بیت المقدس یو د هغو مساجدو څخه ده چې هلته د اسرایلو تر اشغال لاندې ده نو موږ و اسلامي امارت وغوښتل چې دلته یو داسې جومات هم شکله هغه رقم جوړ کړي چې مسلمانان ته هغه یو یادګار یې او مسلمانان وغواړي چې هغه بیت المقدس لکه څنګه چې هلته موجود ده هغه آزاد کړي او ان شاء الله ازادي به هم د مسلمانانو په لاس باندې یعنی د روحي ورکول او د روحي ورکول په خاطر باندې صرف اسلامي امارت دا یو جماعت جوړ کړی دا چې مثال دا مسلمانانو ته دا روحي ورکي چې موږ تاسو یو داسې مسجد هر ته لرو چې هغه هم د هغه اسرایل د ظلم څخه آزاد کړو بالکل بالکل دا علي مهم یاستې په دیني موضوعاتو باندې هم پوهیږي هغه د مسلمانانو لمړی قبله ولا او یو مهم جماعت ده ډیره مخینه هم لري په دنیا اخنا کوم ګنا یا کوم بل سن لري چې د امغه په یو ځل تبل جماعت نه که هم شکل جوړ سي هیڅ ګنا نه ست پدې کې ځکه دا یو قبله ده ځکه ته نبی علی السلام حدیث شریف ته چې دا ټول ځکه چې د مسلمانانو د پاره مسجد ده نو موږ هم صرف هم شکل یا موږ هغه جوړ کړی ده د کابل شهروالي غواړي چې دا سیو تاریخي کلتوري ځایونه
سکم په نور هیوادو کې د مسلمانانو لپاره دی هغه دلته جوړ کړ. جماعتونه خو ټول ښکلي دي، ټولو کې لمونځ عبادت کې دي، الله جل جلاله کورونه دي. ولې د دې دغه سټایل لا ډېر زیات ښایسته دی؟ په لومړي ځل مو چې دا ولیده څه ډول احساس وکړ؟ تا سکم د کابل ښاروالۍ دا افتتاح کوي په لومړي ځل لیدلو سره ته یقین انداز ما زړه دونه راپورته سوز لکه بالکل چې زه هلته په بیت المقدس کې اوسم. چې نږدې نه راغلی چې کله مو په لومړي ځل سترګې په دغه جومات ولګېدلې څه احساس مې وکړ؟ یقینا دونه احساس مې وکړ چې د بدن یعنی نیم فیصد حرکت مې بدن پرېښوی چې کله ما دا ولیدی. او د دې تمنا هم لرم چې هلته ولاړ سم او په بیت المقدس کې لمونځ ادا کړم او د مسلمانان ټول مسلمانان هغه په یو داسې حالات کې چې هغه د مسلمانانو تر لاس لاندې یا بیت المقدس ګڼ شمېر خلک به همدلته راځي. مخکې ما ولیدل لمونځ خلکو ډېر زیات کوو، هغوی سره به هم خبرې کوم. تاسو هم د لمانځه دپاره راغلي که یوازې به غوښتل هغه سهار؟ نه، زه کله کله ورته راځم د لمانځه دپاره، کله سیدید کوم ډېر خوند راکوي. د یعنی د بیت المقدس د جومات مینه په کوم دمه بے شک به دې کې هېڅ خبره نشته. نور د اسلامي عمارت غړي مشران هم راځي. وو راځي، افتتاح یې کړی ده. ګڼ شمېر مسلینو مشرانو زموږ راغلي دي، دلې د دې افتتاح کړی ده څو ورځې مخکې. نو کله کله زه راځم دې جومات. دا خو به معلومات لري په څومره وخت کې به جوړ شوی ده؟ تقریبا داسې تعین وخت یې نه ده راته معلوم، داسې دوه نیم میاشتې درې میاشتې قدر وخت یې ونیوی. دا چې د څلور لارې ځای دی که نه، یو مرکزي ساحه ده. کله چې دې ساحې ته څوک راځي لومړنۍ سترګې به په همدې لګول کېږي. یعنی موقعیت لحاظ هم که چېرته موږ وایو بهترین موقعیت ورته بهترین موقعیت ورته انتخاب شوی ده. که چېرې مسلمانان له دې څخه مثال اخیسته وکړي، سي مثال موږ یو بیت المقدس داسې اشغال ده بل ځای په زړه کې به حتماً یو چاته یو جذبه پیدا کېږي چې موږ ته دې کوشش وکړو چې خپل بیت المقدس هم خلاص کړو. په اثر کې د قرآن کریم د ځینو یاسین شریف ما یو سوایا د چې ولیدل دي، یاسین شریف ځینې آیاتونه دي او ځینې نور آیاتونه هم لیکل شوي دي. آیاتونه هم لیکل شوي دي لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ پر ټولو دیني مراکزو پر ټولو دیني ځایونو باندې هغه څه لیکو چې له هغه سره موږ زیاته مینه لرو. نو لکه څنګه چې موږ د قرآن کریم له آیاتو سره مینه لرو نو موږ هم لیکلو. تاسو به د بیت المقدس جومات په تړاو معلومات لرئ، هلته هم همدغسې آیاتونه لیکل شوي دي؟ اسې درته وایم په دې باره کې معلومات نور شي په دغه ډیزاین شي په ډیزاین هم ټول هم داسې ده. فقط هغه لږ لوی دی، دا لږ ځل دا صرف یو نقشه غوندې ده. نمونې په ډول شي د مسلمان نمونې په ډول شي خاص نه. هر څه پیغام، هر څه غوښتنه، هر څه وینا چې خپل ملت ته لري، اسلامي امارت ته لري، زموږ کامره ستاسو په خدمت کې. بس ملت ته خو مې دا وینا ده چې هغه اسلامي مراکز چې کوم ځای ته اسرائیل تر اشغال لاندې کوشش وکړي چې په هره لار باندې کېږي هغه دې خلاص کړي. او د اسلامي امارت له دې کوم سي مثال دغه سي ځایونه یې جوړ کړي دي، په دې څخه ډېره مننه کوم، ډېر تشکر ورته کوم چې دوی داسې نور هم باید داسې ځایونه جوړ کړي. ډېره مننه تاسو څخه. خیر څه کاري صاحب، مننه. دوستانو دغه ساحه چې دا د بیت المقدس جمعات دغه مخقبلی سیمه را چاغه طرف ته خلک مو صدریږي مخامخ دې سمتا. او دغه چې دا مخ کې یا بیرون سیمه را شدل ته باغ غوند کړي چې شاوخوا ډیر زیات خيسته او کلی ګلان کرل شوی دي. او دغه ساحه چې دا بارندره چې ځینی کسان ځین وختونو کې کدن نه جمعات لمانځه په وخت کې دکېږي نو بیرون تم خلک دریږي او حتی ځین خلک بیرون ته هم کینی. دوستانو دلته مو یو وجی صاحب سره ولاړ یستو او دی به د جومات په تړاو ډیر زیات معلومات لري. له ده سره به هم د جومات په تړاو خبرې کوي. کاش تاسو ستړی هم شئ. خیر صاحب، ما د ژوندی لرم. نوم د څه شهر او د کوم ځای څخه یاست؟ زه د پغمان یم، شاولي نومېږم. دا جومات چې لومړی ورځ څخه جوړ شوی تاسو هم دلته راتللی؟ هو، دا جوړ شوی خدای دې جوړښت په حالات کې به هم تاسو ولئ. همدهلته وو، دا شاربال د کابل ته د خدای خیر ورکړي له موږ تاسو ټولو سره. دا د بیت المقدس په شان باندې مسجد جوړ ک په خاطر دې دي چې فلسطین له خلکو سره هم همدردی دې موږ تاسو معلومه شي. او که خدای واسه راکړه دغه به هم د کوپار له چنګوال خلاص کو دغه هم هغلته هم زوی په توکل د خدای بدون له جهاد بل کوم هغه نه لرو موږ په توکل د خدای او لومړی قبله ده د مسلمانانو او دغه په خاطر باندې دا مخکې دا چوک په نامه د شهیدانو د پغمان د چاردی دلته دولت هغه مسما کړی و خو هغو دوی ته ونه توانېدله چې یا مسجد ورته جوړ کړي یا یو منار او عمارت اسلامي ته د خدای خیر ورکړي. دا بدون د مبالغې بدون له کوم هغه دا خبره کومه
نو خدای پاک دی خیر ورکی چې دا مسجد جوړ ک دلته هر وخت کې درې جماعت څلور جماعت کیږي په هر وخت کې خدای پاک دی مسلمانانو ته توفیق ورکی نورم خدای دې پاک اتحاد ورکی نو شکل دی بیت المقدس ده او هر څو چې جوړ کړای دا شاروال د کابل ته دی اول خدای پاک خیر ورکی د امارات اسلامي بیا د چهار چاپ کې سهم اخیستې ټولو ته خدای خیر ورکی نو دلته تا باندې موږ چې څومره ګورو زموږ ګورونه ډېر زیات دي موږ خوښ یو ته چې تاسو دلته راشتو راځي هو دلته بازي سیاسان مالی دلی دي چې په ایجاب کې ایجاب کې راغلی دي دلته کې ګرځېدلې لدی دي دان کړای دوی کړی دي بیخیم یه پدی که شک شو بانش تا چه حتایی به سسری وجاله و خدا کو پارت با که چه دیمانگ ها اولین قبلت آزاد کو و خدا دی توفیق را که من افتاست دی جهاد الهی منو الهی منو دمره قبلت آزاد کی او آزاده وی پا توکل دی خدا رای بنوه دی افغانستان خلق هر وقت که لجهاد سر مینه لری مشهور ده بیت المقدس پر جماعت شد هو ده غنوم مرتزان را شویره نه دا چو دا سلورلاری پر نامه دی شهیدان و دی پغمان او دی چاردهی دی دی دو انقلابو شهیدان درو اول شهیدان دی منگه دی ورسان پر مقابل که و بیا دویم دی یهودان و او دی نصارا پر مقابل که وینه تویش و نه دی انگلیس نجدا نه نه دی انگلیس نجدا دی دا دی ورسان پر مقابل که دی شهیدان پر نامه ده او دی امریکا سره دی جهاد په مقابل کې چې څه شهیدان دي چار دی پغمان دي د ټولو په نامه باندې ده دا دا چې تل زه راکې هغه غونډه کې وکړل دا کړه او تاسو لپاره زه اوسې ګډیر بخره شي چې خلک او تاسو کې راشل تل مونږ دا ساحه خو تنگ ده خوشحال صاحب که خدای پاک وو وکړه د خیر چې د امارات شاروال دا تصمیم لري چې هغه کته ځای کې ځای لري دی چاو هغه آقا کتا زایی که هم تشنابونه ارتا جور کن او هم دی عبداسه بخاطر من دید از یک دقنده سه وقتان لاری هر سو اینا چی لاری زمون کم رست است بخدمت ملت توسیگ امارت توسیگ جهان توسیگ هر سو چو باید کم رو بخدمت امارت خود ما یوا بی اینا دادا چه منگا پا زان لی دلی باید دادا چه وصل نفس و لشیطان سر جهاد بکو کپارو و تلو تختیدن دا یوا بی انتباقی تا زای ورنکو خپل مانس کې د مجاهدینو دغه دوه نقطې چې منګه مخ کې واچو منګه عالمگیر مجاهدین یو هو آباد هم یو فقط وز د نفس او د شیطان په مقابل کې منګه ته جهاد په کار ده او خدای دې توفیق را کی خدای دې بیت پاکه کین نو مجاهدین نو رول دې تانه یو جهان مننه خدای دې آرام الله را وصل نفس او شیطان سره دې خدای منګه ته توفیق را کی چې جهاد وکړي با د همنی جمعات مخکبلی طرف د جمعات څخه بیرون ساحه ده دلته می واجی سه بولی د دیم ناس د دلته دغه دو دانی ګلالی ماشومان هم راوستي مې ویل چې لاجی ته سره هم خبرې کو دي ماشومان سره به هم خبرې کو اج سب سره مشه سره مسه تعال خیر و خیر است چې ټول لیدون کو ته هم سلام علیکم وایم خدای دې وکړي چې ټول جوړ روغ اوسې خیر سم نه اج سب نوم مسه شهر زما نوم غلام احمد دی غلام احمد خاطب اولین ځل چې دلته راغلی کوم وخت راغلی یا زما دوه کور دی یو مې په کابل کې دی یو کور په کندهار کې دی یعنی کابل ته چې راغلی دلته هم راغلی وو دلته رالم اوس د موټر وخت نه دی پوره سوی نو رالم یو دوه ساعته دلته وخت تېرو دومره ښه ماشومان یې هم ځان سره راوستل وو دا ماشومان یې د کندهار راوستلی دي کندهار ته راوستل وو حسیب الله آفرین سمرخ ډیر خوشاله چې دلته راغلی ته زره کې دوستانو سره خبرې وکړه لږ زره کې پاس دې کې خبرې شابهسي دا غسته لږ خوشاله کډیر خوشاله او تا ډیر خوشاله ډیر خوشاله څنګه خبرې وکړه شابهسي ته بل مونږ کې دلته کنه سید کنه سوره کتل مونږ به کې آفرین زه چې هر وخت جمعه ته ځم د یتمن ما سره ځم جاړي و یتمن ما بوزم جمعه نو زه دې بیا ماته سهار په منځ کې لا دې را سره ځم
خا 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 سره ډیر عادت دی بالکل دا دغه د فرهنګ تجربه کول ته هم ډیر زیات ودرف کچیر ته موږ دا مشران دی نن دی ټول انسانان نن دی بس باندې دی خو به حداقل د خپل راتلونکي نسل ته موږ په میراث کې داسې سپرې د مال او دولت خو هر څوک پیدا کولای شي کاغه موږ سی کنو سی راتلونکي نسل هم پیدا کولای شي ولې داسې اوس چې هغه بیا مونږ که ماشومانو ته وښیو زموږ څخه وروسته بیا هغوی نشي ترلاسه کولی زموږ پر مهال کې به خو خبره داره چې مونږ ماشومان هم د جوماتونو سره بلد شي د خپل دین سره بلد شي او دغه فرهنګ هم ورته ور زده کړلی شي او بلد ورسره شي ته سلام شي ستا نوم څه شی دی سمیولله آفرین ستا مول ځل دی چې راغلی یا خوشحاله شي چې دلته راغلی ډېر خوشحاله هر وخت دلته راغلی شي سمره خ سمره خ سمره خ آی صاحب ډیره مننه که هر څه پیغام لري لیدونکو ته دوستانو ته مرحبا بس لیدونکو ته دغه پیغام لرم چې ټول لاسونه سره یو کې او د یو اسلام دفاع وکې او خپل مسلمانانو وروڼو سره داسې ژوند وکې لکه شریعت چې وایي چې ټوله باید یعنی ټول مسلمانان یو د بل وروڼه دي کلمه سره چې مستشې وایو لا اله الا الله محمد رسول الله دا ټول مستشې مسلمانان وروڼه دي خدای دې وکړي چې موږ په یو اتفاق سره یوازې او یوازې خپل د وطن د آبادۍ لپاره کار وکړو ان شاء الله خدای مې راوړنه ډیره مننه تاسو خښته خیر خدای پامن کړنه خدای پامن کوم د خپل ټولې لیدونکو ټولې وادوال څخه چې تر دې دمه زمونږ خبرونه ولیدل شاته به موږ د هغه جمعات مخ کې د چې په فلسطین کې د بیت المقدس په نامه یادېږي ولې دا جمعات هلته نه په ښایسته افغانستان او بیا په ښکلي کابل کې جوړ شوی دی د اسلامي امارت له لورې دغه جمعات د دې په خاطر جوړ شوی تر څو مسلمانان د بیت المقدس مینا په دغه جمعات باندې ماته کړي موږ چې څومره له دوستانو سره خبرې وکړلې په لومړي سر کې مې دا یوه اندېښنه وه چې ایا زموږ خویندې هم دلته راتللی شي نو دلته مې څومره خبرې وکړلې بلې یو دلته زموږ خویندې هم راغلي دي لمونځ هم کړی دی عکسونه یې هم اخیستي دي او ګڼ شمېر هېوادوال هم راځي په دې هیله چې تاسو دغه برنامې څخه خوند اخیستی وي او د بیت المقدس د جمعات هغه په سیر جمعات چې په کابل ښار کې جوړ شوی تاسو لیدلی وي او معلومات مو حاصل کړی وي تر بیا چې زه کاشف صفایي ستاسو په درنه چوپړ کې درېږم تاسو په لوبه خونکي خدای سپارم په مخه مخه